ورته منګه نن ګاډي کې لک فرق نه دا اوس موږ دې سات کې عجیب کونتا سیستم دی عجیب ماحول دی من ګاډي په ګاډي کې ناسیو کنه تو ګره دا موږ لاندې ریکوري ګاډي دی دا زمون ګاډي دی موږ په کې دا سینا سیو کمې جان در سره او دا ګاډي کې لک فرق راغله دی اوس موږ په خبر کم روان کړی دی ګاډي په ګاډي کې دی کنه سناشنا کونتا ماحول دی سناشنا کونتا سیستم دی عجیب کونتا کار دی دله کوم په دوو گاډو کې ناسیو تا تاسو کته شي نو خپل گاډې تیل نه وای بچت کې کنه او لاندې بل گاډې روان بس دنیا را هر څنګه چې سیستم پر څنګه مدغه پکې راځي دا وسو مونږه روان یو السلام علیکم جی قیام دوام سرا را تیر شو او جامو پا لارا ما تکڑا بس میں حور تا روانی گاڑے مو روان کڑے ریکاوری کے وقتی کو منگا گنجان مکڑی نو گاڑی کی ناسی بس کو منگا ریکاور ہے گاڑی ترا کوئی شلاک بھی کوئی سوار بھی نہیں بس روانی ہو سفر بھی ہو دوارا تک ہوئی خیر خیریت پر ورس انشاءاللہ سفر رہا ہوں موقع ست دپار چروانی خدای زمانگا گا دورا کی گی خیر خیریت سر خیر سر راورسی دو شپی تا گاڑی می راورسو او بس تکلیف سر رالو بس روجام دا اخداغه ده بس دا گاڑی که فرق راغله بس شپی باجه تا دا راورسی دو بس راروانیو انشاءالله بس اللہ دی اس گاڑی پا خیر خیریت تک که در زیادی او کردولو دا شپی بازار دی دا سکتیشی دا شپی بازار ترالو دا دلته کې روزان ما تکړه و په پیغام توام کې هو مطلب دلته اوس روټه خرو یا بکری ته واپسې کو ان شاء الله دلته رالو روټه نو وکړو